स्टूडेंट्स د سیستم انټرنیشنل یا اس آی یونټس حواله سره زمونږ سره څه روایت دي یا کنونشنز دي نو پاکه پهله دا چې فل نیم اف ا یونټ کو چرته د یو اکای چرته مونږه پوره نوم لیکو سم ټایم مونږه دغه سمبل لیکو خو فرض که پوره نوم لیکو اټ ویل سٹارټ وذ سمال لیټر نو د اولنې لفظ به مونږه سمال نه شروع کو مثلا اسه په ټول مونږه سمال لیکو خو مثلا ځلی کما 5 نیوټن نو دلته تو ګورئ دا ان اولنې ټکی دی دا ځینې وخت کې مونږ غټ لیکو نو دا به مونږ وړو کې لیکو دا شانته ځلی کومه 10 میټر نو د میټر کې اولنې ام چې کم دی دا ځینې وخت کې خلک غټ لیکي لہذا دا یو روایت دی په اس آی یونټس کې چې دا به مونږ وړو کې لیکو ټول به واړه لیکو دا شانته کیلوګرام دی زمونږ سره په دې کې به کیلو کې اولنې کې چې کم دی دا ځینې وخت کې خلک غټ لیکي نو دا شانته نیوټن شو میټر شو کیلوګرام شو دا ټول به مونږ په وړو کې لیکو کو چرته دا ساينټیست نوم هم وي نو بیا به مونږ کو فرض ک پوره نوم لیکو نو ټول به په وړو کې لیکو غټ پکې نشته دی دویم روایت یا کنونشن زمون سره دا دی چې سمبل کو فرض کوم لیکو یا علامات لیکو د یو یونټ سمبل اف ا یونټ نیم کو فرض کا د یو یونټ نیم ز علامت لیکما ټیک دا پوره نو لیکم علامت لیکم افټر ساينټیست کو چرته دا نوم چې کوم دی د ساينټیست په نوم باندې یو د یونټ دی چې دا عام یونټ نه دی بلکې ساينټیست خپل نوم باندې خو دی نو دا څه قسمه یونټ چې کلا ز علامات لیکما کیپټل لیکما او کو چرته زما سره عام یونټ وی نو هغه بیا داغه علامت به کیپټل نه ابز سمال لیکما یعنی ابا ولنه سمبل وی سمال به هیز انیشل کیپټل لیټر نو دا څه قسمه چې ساينټیست په نوم باندې داغه ولنه ټکی بزو علامت چې کوم دی اولنه ټکی برالم او هغه بز کیپټل لیکم لکه دلته تاسو ګوري نیوټن دی نو زه 5 نیوټن دی وکړه دا ان اصل کې د یونټ سمبل دی ما غټ ان ولیکو دا بل چې کوم دی 20 هرتز دی نو دا د فریکوئنسي یونټ دی دا د ساينټیست په نوم باندې دی نو دلته چې کوم هرتز تاسو یې نه دا د پورا نوم نه شارټ مونږه ایبریویشن راخسته دی یو سمبل هم یوز کړی دی او دا سمبل چې کوم دی اچ دی دا مونږ غټ ولیکو دی مطلب دا چې دا یونټ د ساينټیست په نوم باندې دی نیوټن شو هرتز شو دا شانته پاسکل دی د پریشر د پاره یا نور د یونټ زمو سره بلاششتا چې هغه ساينټیست په نوم باندې دریم نمبر کنونشن روایت دا دی د پریفکسز آر ریټن ایڈجسنٹ اینڈ بیفور یونٹ مطلب دا پریفکسز زمون سره اصل کې اغا سپیشل 10 پاورز دی چې د غټ نه غټ نمبر یا د وړوکی نمبر د ظاهرول لپاره مونږه استعمالو 10 پاورز دی مثلا د زمکه نه د نوره پورې فاصله چې کم دا زمون سره ډیر غټ ویلیو دا نو لہذا دا مونږه په لیکو نو ټیم هم زمونږه ځای کوي او سپیس هم ځای کوي نو مونږه دا د 10 پاور په شکل کې لیکو د خپل نوم وی خپل سمبل وی د ته مونږه پریفکس وایو دا شانته کو فرض کړه د نیوکلیس د ریډیوس د ډایمیټر خبره کوم نازم سره ډیر په سمال لیول باندې نو هغه مونږه په 10 پاور ماینس په شکل کې لیکو د ته مونږه پریفکسز وایو دا زمونږه زه او وخت دوانه چې کوم دی سکی دا مونږ لا بچ کی نو دا څه قسمه پریفکسز چې کوم دی ار ریټن دا به مونږ ټول عمر لیکو ایڈجسنٹ بالکل نږدې او د یونټ بیفور یونټ د یونټ نه به مخکې لیکو صحیح ده او ورسره جوخ به لیکو د پریفکسز ار ریټن ایڈجسنٹ اینڈ بیفور یونټ دا به مونږ ټول عمر له سره جوخ لیکو او د یونټ نه به مونږ مخکې لیکو مثلا کودلته زو کوم 5 مایکرو میټر صحیح ده دا اصل کې دا مایکرو مونږه د پریفکس 10 پاور ماینس 6 لپاره استعمالو په سمال لیول پیمایش کې چې کوم دی د دې ویلیو سمال ده نو زه کو فرض کړه لیکم 5 مایکرو میټر نو زه به دا مایکرو چې کوم دی د میټر نه مخکې لیکم او جوخ به هیڅ قسمه سپیس بر دی په منځ کې نه دغه شانته چی ملي سیکنډ د دې ملي پریفکس ته زمون سره او دا اصل کې د یو سیکنډ یعنی 1000 حصہ 1000 پارت چې کوم دا ریپرزینټ کوي دا زموږ سره پریفکس دی او زی لیکل شم 10 پاور ماینس 3 په شکل کې نو دا موړو کې نمبر ریپرزینټ کوي نو زه د سیکنډ مخکې ما ملي ولیکل او بالکل ایڈجسنٹ می ولیکو صحیح ده بیفور یونټ می استعمال کړو لہذا ټول مرله ته د یونټ نه مخکې پریفکس استعمال او په منځ کې سپیس نه 4 نمبر کنونشن د کمبینیشن اف یونټس is written with one space apart کو چرته زمونږ سره په یو پیمایش کې د یو نه زیات یونټس انوالو وي لکه مثلا فورس کې زمونږ سره صحیح ده کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر بلا فزیکل کوانټیټیز د ملټیپلیکیشن ډیویژن په صورت کې انوال دي دا شانته نیوټن میټر ټارک شو یا نور څه شو نو په هغه کې چې کله تاسو سره د یو نه زیات یونټ راشي لکه دلته نیوټن 10 صحیح دا خو نمبر شو نیوټن میټر راغلی نیوټن ځان له یونټ دی او میټر ځان له یونټ دی
د دې دوه په منځ کې دا ته سپیس ښکاري دا شانته سپیس به موږ ورکو یو سپیس کو چېرته 2 یونټ 2 مطلب دا زموږ سره بیس استعمال شوي یا 3 یونټ یا 4 یونټ دا ټول په منځ کې به دغه طریقې سره موږ سپیس ورکو 5 نمبر زمون سره دا ډبل ټریپل ملټي پریفکسز ار ناٹ الاؤډ په یو فزیکل کوانټیټي یا په یو جواب کې یا په یو ریزلټ کې مونږه د یو نه زیات 2 یا 3 پریفکسز ولیکو نو دا مونږ ته مناسب نه ده خنخ کاری او دا روایت دی چې مطلب دا به ته سنگل ته کنورټ کې مثلا دلته کو زه ګورم ای جی 10 پاور 12 میټر نو دا زه 10 پاور 6 لیکل شم واپس 10 پاور 12 راځي صحیح ده نو زه فرض کړه دا ماینس کوم نو سیټ بشي زه د 10 پاور ماینس 6 په ځبانه زه مایکرو لیکل شم او دا شان بیا 10 پاور ماینس 6 په ځبانه دلته مایکرو نو دا مایکرو دوه پیر ځل لیکل شم نو زه مایکرو میټر لیکل شم نو دا طریقه غلطه ده داسې به موږ نه لیکو صحیح ده دوه بس سنگل شکل کې ولیکا او هغه ته موږ مخه 10 پاور ماینس 12 ته پیکو ویل شي لہذا دا الاؤډ نه ده شپږم نمبر کنونشن دی وین ا ملټیپل اف بیس یونټ ملټیپل مطلب دا دی چې کله تاسو سره مثلا د زوالم کیلومیټر کنه د دې میټر یونټ دی او د سره د په بیس کې د لاندې دی او سو سره ملټیپلای شي دی از ریز ټو ا پاور او په دې باندې چرته یو پاور راشي لکه دې ځکه پاور 2 دی نو دغه پاور باره کې و چې را یونټ دی او دغه سره ملټیپلای شي دی نو هغه پریفکس ملټیپلای کې دی شي بل یونټ ملټیپلای کې دی شي دغه پاور چې کوم دی دین د پاور اپلایډ دا بل لاګو کیږي صحیح ده دا به موږ لګو ټو هول ملټیپل په دې ټول باندې په دې بریکټ کې دنه چې سو کم دي د ملټیپل په شکل کې د ضرب په شکل کې نو دا پاور چې کم دی دا په دغه دوه باندې لاګو کیږي صحیح ده موږ اوسره مخکې لیکلي دي چې مطلب دا دی ناٹ جسٹ یونټ صرف په یونټ باندې به نه اپلای کیږي مثلا دا زه لیکلی شم 5 کیلومیټر سکویر دی زما سره دا 5 میګنیچیوډ دی کیلو چې کوم دی زموږ سره پریفکس دی او میټر یونټ دی په کیلومیټر چې کوم بیس دی دا دوه ملټیپل شکل کې دي د دوی پاور اصل کې چې زموږ سره 2 دی صحیح ده نو که فرض کړه دا ځل لیکم مخکې مزید ځل لیکلی شم 5 په خپل ځای باندې بریکټ کې ځل لیکم د کیلو په ځای 10 پاور 3 لیکلی شم دا پریفکس دی 1000 او کیلو دا غ سمبل دی صحیح ده او بیا به زه لیکم میټر او په دوه باندې به سکویر شي دا زه مزید لیکلی شم 5 په خپل ځای باندې 10 دی دغه پاور 3 دی 3 چې په 2 کې ضرب ورکړي دا 10 دی طاقت 3 دونه 6 بشي صحیح ده او میټر باندې څنشته خو بره په هول کې سکویر دی نو زه سکویر ولګوم وم نمبر زمون سره کنونشن دی بیفور پوټینګ ویلیوز ان ا فارمولا کو فرض کا زما سره فارمولای او زه هغه کې ویلیوز پټ کول غواړم لکه فزیکل ټو ایم زما سره فارمولا ده کې زما ماس ویلیو پټ کوم د اکسلریشن ویلیو پټ کوم نو زه فورس معلومول شم نو دا ویلیو چې کله زه په دې کې پټ کوم په فارمولا کې میک شور نو دا خبر یقیني ده جوړه کا دیټ آل انکلودډ فزیکل کوانټیټیز چې په دې کې دنه څومره فزیکل کوانټیټیز موجود دي لکه د ماس ته اکسلریشن دی نو دا ټول ویلیوز چې کوم دي آر ایکسپریسډ ان اس آی یونټس دا خبره میک شور کا یقیني کا چې په دې کې څومره فزیکل کوانټیټیز دی یوز کې دا غ چې کوم ویلیوز په دې کې پټ کې دا به د انټرنیشنل سیستم مطابق وي یعنی مطلب دا کو فرض کا ماس دلته خبره کوم نو کیلوګرام به ګرامونو کې او وغیرہ به نه پټ کوم دا شانته کو فرض کا دلته اکسلریشن پټ کوم نو اکسلریشن به زما سره چې کوم دی په نیوټنز کې یعنی کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر کې به دین علاوه کو بل اف پی ایس یا سی جی ایس سیستم یا ام کے سیستم کې نو هغه به زما د پاره چې کوم دلته مسله جوړې نو زبول دا کنورټ کوم سټانډرډ فارم ته داغه نه بعد به زه په دې فارموله کې پټ کوم نو فزیکل ټو ایم ماده چې کوم ریزلټ ملاوي دا زما ریلایبل او ایکسپټیبل ریزلټ وي سټونټانو دا شانته مزید لیکچرز مونږ به ان شاء الله اپلوډ کوو تاسو لپاره په پښتو ژبه کې لہذا زمونږ چینل سائنس اکیډمی پشتو او د اردو د چې کوم زموږ سره پلیټ فارم دی شاسب اکیډمی دا په فیسبوک باندې او په یوټیوب دوه باندې شته او د دې ویډیو په ډسکرپشن کې دا غي لینکس موجود دي لہذا تاسو سپورټ به مونږ ته ان شاء الله انتظار وي ثانک یو ویری مچ